زه په خپل په کې زخمی شو او دا بچایو مند نه کو بس زه به وشه شو لور کې کده شي مړ وي یو با جازه زلزله شری شو بیا دا زلزله چې شری شو مګر یاده مو د 3.5 شپږ جټکې ورګره دا سړي سخت زلزله و دا دګیان په ورسوالي کې دا سکر پته نشو چډنګ نشو